بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ مَلَكُرُ دُوستانو هیله کوم چې تاسو بروغو جوړو خوشاله یاست مَلَكُرُ دُوستانو نن مې درته د راشد خان پاک لبانی ډېر په لور پورې خبر راوړل دي دوستانو راشد د شلو ورځو په درجه بندۍ کې په لومړي مقام پاتې دی پاکستانی شاداب خان دویم دی دوستانو د کرکټ د نړیوالې شورا لخوا د شلو ورځو لوب تازه اعلان شوی درجه بندۍ د توپ چوونې په برخه کې افغان سلو تو پچون کے راشد خان بخپل ځای پاتې او لومړی مقام لري تازه اعلان شوی درجه بندی خای چې پاکستانی شاداب خان د تو پچون کی په نوم لړکی دویم او نیوزیلند هسی سوډی دریم ځای لري تر دوی وروسته په ترتیب سره هندستاني چاهل سلورم د انګلینڈ عادل رشید پنځم د نیوزیلند سنٹنر شپگم ویسٹ انڈیزی سمیول بدرے اوم د سویلی ساؤتھ افریقہ عمران طاہر اتم د آسٹریلیا سٹینلنک نہم او پاکستانی عماد وسیم لسم ځای لري تر دې وروسته بل افغان لوبغاړی محمد نبی په دې لسم نمبر او ځوان سلو تو پچون کې مجیب زدران په یو څلوېښتم مقام کې لري دوستانو خو په بل لور ته د آی سی سی لخوا د شلو ورځو لوبو په اعلان شوې درجه بندۍ کې په لس غوره توپوهونکو کې هیڅ افغان لوبغاړی نه دی شامل د توپوهونکو په نوموړ کې پاکستانی بابر اعظم مخکښ او په لومړي ځای کې ځای لري تر د وړاندې اسټریلوي ایرن فینچ لومړی ځای درلوده خو اوس پاکستانی بابر اعظم یې پر ځای قبضه کړی او فینچ اوس په دویم نمبر کې ځای لري په دغه درجه بندۍ کې هندي لوکیش راہل دریم د نیوزیلینڈ کولن مونرو سلورم د پاکستان فارزمان پنځم نیوزیلینڈ مارٹن کفٹل چکم د شپږم آسٹریلوی گلین میکسویل اوم د انگلینڈ الیکس ہیلز اتم او بل انگلینڈی جیسن رائے نہم او ہندوستان روہت شرما لسم ځای لري په دغه اعلان شوی درج بندی کې سل غوره توپوهونکو کې د افغان لوبډلې لوري وکټ ساتونکي محمد شہزاد په څوارلسم ځای ځوان حضرت الله زازی په اته دیشم نجیب الله زدران په اته څلوېښتم لوبډل مشر اصغر افغان په درې پنځوسم سمیع الله شینواری په پنځه پنځوسم او عثمان غنی په درې نویم ګلبدین نایب په اووه نوي او شفیق الله شفق په اته نوي مقام کې ځای لري یو شمېر افغان کرکټ پوهان وایي چې دا افغان کرکټ لوبډلې په روان کال کې کمې شلو ورځې سیالۍ ترسره کړې نو ښایي لامل یې همدا وي چې هیڅ افغان لوبغاړی په لسو بهترینو توپوهونکو کې نه دی راغلی د شلو ورځو لوبو د لوبډلو په نوم کې افغان کرکټ لوبډله تر سریلنکا او بنګلادیش وړاندې په اتم نمبر کې ځای لري په دغه رینکینګ کې ایرلینډ لوبډله تر ټولو په وروسته ځای اوولسم نمبر کې او د هانګ کانګ عمان او اماراتو لوبډلو په جدول کې مخکې دی د شلو ورځو لوبو په آل راؤنډر کې افغان لوبغاړی محمد نبی ساحل تر آسٹریلوی میکسویل وروسته او بنګلادیشي شکیب الحسن وړاندې دویم ځای لري له لسو غورو لوبغاړو ورخوا بل افغان لوبغاړی سمیع الله شینواری په یولسم نمبر کې ځای لري دوستانو چې په داسې مهال چې د یو ورځنیو لوبو کې لومړی نمبر ون آل راؤنډر راشد خان ارمان د شلو ورځو لوبو په درجه بندۍ کې د جدول په دیرشم نمبر کې ځای دی نو دوستانو دا هغه معلومات د ICC لخوا چې ما تاسو ته وړاندې کړل چې د افغانستان راشد خان په اول نمبر کې تر اوسه پورې ځای لري او نور دغه لوبغاړو په حق له مینه له هم وویلو چې څوک په کم ځای کې ځای لري نو دوستانو امید کوم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوي نو خوښه مې وي مهرباني وکړئ زموږ دا چینل ته سبسکرایب کړئ د الله پامان